ګرانو کتونکو السلام علیکم، زه محمد سلمان همدرد د حق غږ پښتو چینل خبری لنډیز کې ستاسو کوربا. اوس ستاسو پام را اړوم د مهمو خبرونو لنډیز. د افغانستان بانک عواید له 90.9 میلیارد افغانۍ ته راټیټ شوي دي. د افغانستان بانک عواید په بې مخنۍ توګه راټیټ شوي دي. ملت ته د دولت د حساب ورکولو په پروګرام کې سره له دې چې د دې بانک رئیس اجمل احمدي حضور نه درلود، خو د دغه بانک مسؤولانو وایي چې په عوایدو کې یې 28 میلیارد افغانۍ کموالی راغلی. د سیمه ییزو ارګانونو اداره وایي د اوس په پرتله خوست ښار 3 برابره پراخیږي. د افغان حکومت چارواکي وایي چې د خوست ښار د پراخولو او په عصري بڼه د دې ښار د جوړولو پروګرام لري. په داسې حال کې چې د املا برادر د په مشرۍ طالب پلاوی په تهران کې دي، د دغه هیواد د بهرنیو چارو وزیر جواد ظریفي پلازمینې مسکو ته رسېدلي او له بهرنیو چارو وزیر سرګی لاروف سره یې کتلي. د ایرانی رسنیو د خبر له مخې د دغه سفر په اجنډا کې د افغان سوج روان بهیر هم یوه مهمه موضوع ده. او د امریکا سنا مجلس د رایو په اکثریت جو بایډن په وړاندیز شوې کابینه کې انټونی بلینکن د بهرنیو چارو وزیر د نوي وزیر په توګه تایید کړ. تر دې وړاندې د ټرمپ په حکومت کې دغه دنده مایک پومپیو پر مخ وړله.